فرسٹ اف آل ستا سو پریس پر ډیر شکریا ده کوم ستا سو دا شارټ کال باندې رالو او پولیس سره تاسو کوم چې لیزان دا کوارډینیشن ده او تاسو کوم کوآپریشن ده اوسره نو هغه باندې تاسو ډیر شکریا ده کوم خبر داسې ده چې کوارډینیشن نه او یو بل سره تعاون نه بغیر څه شي نه کیږي خرڅه چې په بل خرڅه زده کړه نه ده ته یو بل ته سپورټ هغه وسره نو یا نن سبا هغه چې کوم میډیا کردار ده او دا د هغه چې دي سترګې دي یو ډېر عام او لوی کردار ادا کوي اوس پرې سو هغه ته دا کم ریکوري سیسل دي الحمدلله کله موږ ډي سي صاحب خپل ځان چا ته سسته شو انرژیټک ته خپل پورا توانائی سره خپل طاقت سره لګیا ده خپل سرکل ایکټیو کړی ده او دلته چې کوم خپل هائی اپس ڈی ای جی صاحب آر پی او صاحب او ڈی پی او صاحب طرف نه چې کوم ټاسک ورته ملاو دي نو هغې باندې دا پوره چستوالي سره او خپل پوره چې د سره کوم سورسز دي کوم ذرایع دي هغه دواړه استعمالوي په خلکو سره خپلې رابطې هغه کړي دي تیزی کړي دي ساينټیفک او کوم ماډرن ګیجټس دي هغه استعمالي لګیا دي او چې کومې درته ایشوز وي هغه سره لکه خپله مقابله شوري ده الحمدلله دا دې هفتې چې د دوی چې کومه کاروي کړې ده او په صاف هغه چې دلته چې د کرایم اګینسټ پراپرټي د جرائم برخلاف مال چې کی سوره سړي په دې علاقې چې په هغه چې شهبړ چې څلور سړي او په تخبای چې یو سړی نو ا دو هغه کړه دا ریکوري کړه دا تاسو مخته پاته د ریکوري چې کم موټر دی او غنم دی کمبلې دی بیٹری هغه 12 پرتې دی تاسو به فوټوګان باسلی ټوټل تقریبا 8 لاکھ روپے دغه هغه سره وی تلوي دا ټوټل هغه شي او هغه چې دی یو هغه نه تقریبا 2 لاکھ روپے تلوي غلا سره وی ونه 88000 وی ونه 90000 وی ونه 20000 وی او د تخبای مقدمه چې وی دنه 5 لاکھ وی دا کمرشل ګړول هغه شي دی دا 100% پیسې هم ریکور دي او چې کوم کمبل موبایل سیټ جنریټر بیټری او غنم تری واواړه هم ریکور دي الحمدلله 100% ریکوري کړی دا کوم تخبای ما شو د 5000 روپے چې کومې تلې وي هغه چې 4000 روپے چې دی هغه ریکور کړی دي او هغه چې هغه 4000 روپے چې کوم ملزمان وو هغه هغه باندې یو ګاډه خسته وو او 1 لاکھ روپے نغد به 1 لاکھ روپے خړلې دي دا څو رقم هغه چې وی دا 1 لاکھ روپے نو هغه کړه دا خرچه کړه او دا ملزمان تاسو موږ په صفه اولاد دي تاسو ګورو دا دی ملي سدي دي دا کوم د خپل اوس عدالت ته ور پیښیږي او عدالت هغه باندې د خپل قسمت او د خپل هغه چې کوم هغه دا کوم اکټ کړه دا کوم کرایم کړه دا هغه خپل کیس کې لګیا به نو موږ طرف نه دا وخته د دې چې کوم مقدمه سلی و کوم کیسه سلی واغې تفصیل ده او تاسو مخته مو پېښ کړ نو که تاسو څه داسې هغه ځین چې اس پی سی به دا را ته وې تاسو جی ریپورت وکړي پولیس او منډې ته وې زما او دې سي داسې داسې یو مخته د شهرګړ دی راځي په شهرګړ علاقې کې دی دا ټریپل او دا ډبل ټینګ شو دو ملزمان نیولې شوې دي او په هفته کې دنه دنه ضمانتونه شو ورال یو شوې ده بل بکی اوس هم قریب وشي اخو به بهر کې په هاي کوټ ورکی دلته لوکل کوټ هم په یو مړه کې دي ضمانتونه ورکو تاسو چې د تاسو انویسټیګیشن کمزورې دي څه چل دي کنه دا وجه سره دی وجه دی
اصل ته خبر جي داسي چې یو بلډینګ چې کله ته بنیاد غلط چیر دی نو هغه هغه شی وای چې تاسو رې چې کنه هغه کو بي هغه سیخ نه وي نو اول فرست هغه موږ راو چې دای چې تاسو بو وسات وسات سره موږ غلط کوشش ور سره کوو چې تاسو کوم راپورټ کو فیا راپورټ کو نو یو هغه چې په بنیاد کو چیر ځای سي کنه هغه ته چې ته بیا سره سي خوي هغه کوي دې چې موږ صرف دا غن کو چې موږ تفتیش په هغه کو یا خلک نو یو باندې موږ هغه کو چې دا موږ دی نظام دی نو هغه دا به تاسو په واسطه سره موږ خلکو ته داری پېښ کړی یا خپل کوم کیس وی کنه او چا کړه وی چا غوي یا گواهان یا هغه چې وی نو چې یو جنا خبره راغله چې هغه چې چې زموږ هغه چې دی تفتیش هغه هغه سفیر سے ہم کمزوری آنی گی اور بس اگر چھے اگر نکاتی چیزا مونگ چھے کم جسٹس کریمیل جسٹس سسٹم دا اگر چھے اگر دی فلاس دی نو مختلف اگر دی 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 لکا ایشوز دی دی چھے نو پاکے باندے ہاں لکا وز دا چور چھے مخشی مایا اسے منا پا اگر چھے اٹم کرائے اگر چھے داگا بارا دا کریمیل جسٹس باندے ہو نو مختلف اگر دی اور اس پر دیگے باندے تیر تیزی سرکار شوری دا چه انشاءاللہ لکا دا فلاس سیدی کنا دا وڑا پاسی زمون پاگا مانده دیو لکا سی ڈی آر رالو لوکیٹر رالو جیو فینسنگ دا جیو ٹیگنگ دا مختلف آگا مانده خو لکا دا چه ڈیویلپ کی جی کنا آگا مرس کپل کرائم سین یونٹ آگا دا تاسو گاڑا بگورو چه کل تیجر تاگا او سی نو آتا لار سی فنگر پرنٹ سی یو شای بل شای آگا آفلی خو لا چې هغه خپل هغه کې خپل افورت سولې دي نو ان شاء الله زر به داسې غراي سي چې دا کې سونه به ان شاء الله لکه صحیح کیسز به صحیح جوډیشل کوم سیستم دا به ټیک وي او هغه موږ هغه څه وچی نه یې نا امیدی ګوال خپل کشتي ویران سي تو نو مغالی ورسیو نو امید نه یو ان شاء الله امید چې دا به کېږي ورسره او اوس هغه د دې چې مخ سے ما خپل چې هغه سره کړه او خپل نوی نوی د ډیپارټمنټ ترلو نه ما چې کومه څه چوا غا تم پاسو ما ام ای وا دا تم پاسو کانا نو خبر راځي چې اوس الحمدلله پولیس سره جوړه ایجوکیټډ خلک او ډیر ښه ایجوکیټډ هغه رااله او دا چې کوم ماډرن ګیجټ سیستم الیږي او مختلف هغه نو دا د څه پازټیو هغه دا او چې رد کولې نه سي هغه څه په هر حال فلاز لا ستاسو ته یو څه کار ته وایي چې دا پنځم جمع چې تاسو کوم ریسټ کړی دي د دې تعلق چې کوم دی نو د یو ګیم سره دی کله جدا جدا نه دا د وګین دی دا یو ګیم چې دا د شهرو بل کې دا دی هغه ول چې دا بل کې دا د تخبای دی دا ملزمان چې دی خو خبر دا سي دی چې وای چې غل سره کله کور ول مل نه کنا نو غل چې کومه بدای نه سي نو دلته دا شهرو چې کوم هغه کړی دی کنا نو کته وګوره دا تاریخ ول دے تولا سفید ول ول دے تور ول ساکنان شاتا ضلع خیبر سید اللہ ول دے نازر خان سکن پشاور عبد الرحمن ول دے رضا خان اور اعزاز ول دے عظیم خان سکن ساکنان شیرگر شیرگر ول سرای ور سرا دا کمپاوی بار دا غور کړی دا نو هغه اور سرا دی سرا دا واقعیت چې کوم دوی کړی دي سر پدې کې د ګیم پورا کسان گرفتار دي کنه سو پکې دا سشته دي چې د وی ګیم کې شامل دي خو لا اوسه پورې گرفتاری نه شي نه تاسو نه دا کوم شو دا وړه گرفتار دي دا ګیم چې دا د سرور ول دا وړه گرفتار ده دا هغه مقاله باندې یو کس تر بای ول چې پاته ده یو هغه گرفتار پرونی کې پاته ده اچھا پرون ول چې نو گرفتار دي دا سره ګیم دي دا چې سوبې مختلفو دا دو گیمز دی یو گیم دا غلې چې کوم د کورونو لګانې کوي دا کورونو نغلا کوي یا دا نکبزنی نه کوي یو دا گیم دی یو گیم دا غلې چې موټر کې ځان سره سورلې کی نه یو دا غنه جیبونه وخی بيسي دی و یو گیم دا غلې دا دو گیم دی مده یو گیم چې کوم دا جیبونه وخی کو گاډو نه گاډو کې بيسي وخی دی شرګر کې مافیا کړی ته بای کې دا موټر والی دا موټر والی مشهور کسان مشهور کسان دا موټر جوه بجوه والی دی سرجی دی عوام ته پیغام ورکړي اخره بس عوام ته موږ دا غواړو چې زغه سره د پولیس سره د تعاون کوي خپل کیسز د فالو اپ کوي او خپل هغه چې د بچو باندې د خپل دای بای پر هغه باندې نظر ساتي که څه داسې خپل هغه داسې مشتبه هغه ویني خلک ویني یا څه داسې اکټیویټیز ویني
نو هغه د پر وخت اس اچ او سه بي ډي سپي سه ته نوټس وګراولې. اوکې، ثانک یو ویری مچ. ثانک یو.